جوړه شکر د دلګي مبارک شه مبارک شه په لاهور کې نوې قانون د اسلام آباد سره راووت چې نور کولای شي چې خزه د خزه سره په بازار کې لپ چشیو کی او نر د نر سره نو دا ته پکې څه ویل غواړې نو دې کې بندا خو بس معلومه خبره ده ګناه لري او که زه دروغ وایم تاسو د هغې د پارلمان ویډیو وګورې پرونی نه نه دا خو بالکل معلوم دار خبره ده ما ډېر چینلونه وکتو جیونه مې وکتو دا خبره معلومه ده خو الله دې وکړي باقي خیر دلته ډېر هم غلي دي نو مونږ تاسو خو دا یوه خبره ده کاري صاحب زه به تاته یوه خبره وکړم مونږ باید دې نه تېر شو مونږ خپل که مسالات دی خلک چېرته روان دي مونږ باندې یوه سفرې مکتوبونه باندې مونږ باید په هغې باندې څومره پوښتنه مونږ وکړې نن د خپل موضوع د مکتبو نه ده نن د اغېزې موضوع ده وروره خپل نه ده نن هلته زمونږ خاوره ده که نه دا تاسې مونږ تاسې چې خپل د دیوال پیش شي هغه بیا خپل نه حسابوي نهپټه حسابوي او نه خپل خاوره نه ده دلته جمهوریت دی دلته بیل نظام دی دلته بیل فوج دی دلته بیل حکومت دی دلته جوړ هر څه جوړ دي دا بیله خبره ده مونږ تاسو بیله خبره ده چیرته دی دغه ستړی ماشه اوس په هاستي و مسلمان لایک شیر کوي دوستانو لایکونه مایکونه ورکوي چې دا لایک بندیږي پرې رپورټونه وهي لایک بندیږي او لایک باندې رپورټونه روان دي ملګرو لایک مایک ورکوي چې لږ بېرته ښه شي خځلګیا زه تا نه پوښتنه کوم زمونږ نننۍ موضوع هلته ده نر د نر او د ښځې د ښځې واده شروع شو هلته تې کوې داسې ستا خوښېږي او اعتراض لرې که نه لرې زه یې نه خوښوم اسلام مونږ ته دا اجازه نه راکوي چې دا غیر اسلامي کار دی غیر اسلامي کړنه ده خو په دې به خبره کېږي دلته مسلمان امت پروت دی داسې خو نه ده چې بس دو بل پاس کړي او دا به ور سره تایید کېږي خبره ده دا بس مسله خو کېږي خو دوی یوه طریقه کار وباسي یوه طریقه به یو ځای ته به ورسېږي کېدای شي لغوه کړي معلومات نشته دا خو دونن بل پاس کړي نو څه خامخا یوه خبره خو حتی ورسېږي که نه اوري کوم دینه خبره اورما کوم دینه خبره که زه کوټه را کوټه نه او عملته یې نو نزی خود خوشاله چا لک دی خو کې دې تیار و نه مخې دې کې کې تاسو وا غېګه تر لا تاسو و نو قانون دی و څه دې قانون و څنګه دې خوشاله وروره قرار کوټه کې عملته ورته نزی پروت یې نو وګری زه ګوره مونږ هغه چې ته نه خوشحالي کو چې اسلام په ټکر کې کنه مونږ شکر مسلمانان یو د نبی اسلام غتیا نیو الله پاک بندګان اے ورور ته نه خوشحالي کې ته دا ما خبرې واوره کنه یو د سې چې دا خلک چر ور کوي هغه ما لکچر واځي نه خوشي زه تا نه دا پښتنه کوم مسلمانان یو مسلمانان یو دلته نه ویل چې مونږ مسلمانان نه یو مونږ هغه کوي هغه قاضي صاحب کوي قاضي صاحب مسلمان دی چې د نر واده اجازه ورکړي خزي د خزي ورکړي ته خدا خو نه کېږي چې مونږ ځان نه ښیو ورو هلته قه موضوع د هغې باندې د هغې غلط کار کړی مونږ څنګه مونږ خو ځان ته ویل کېږي که نه وکاري صاحب ته اوس داسې خبره کوي ما ته مېړه نه کوچي ماما ته ټینګ شه ته څه کوې هغه ته خپل ځان جوړ کړه هغه به اویا کلو کې تمبم جوړ کړې تا چې شه وکړې ته مونږ هغه څه کوو ته ولې امریکي خبره نه کوې ولې د انډیا خبره نه کوې ولې سریلانکا خبره نه کوې هغه راپوچ هغې سبا شپږ بجې د ایرا منډۍ دروازې کې درولي دي هغوله چې ته ودرې ته په شپږ میاشتو کښې شپاړس دانې جوړوې خو هغه مونږ هغه مونږ نه جوړوو که نه هغسې اټمبم ته څه وایې ته دغه پرېږده ته څه وایې چې هغلته یې قانون پاس کړی دی چې نر او ښځې او نر د نر سره واده کوی شي ښځه د ښځې سره ته پکې چی وایې که نه وایې قاري صاحب په دې باره کښې زه تا ته څه نه سم ویلی څه خود نه شي ویلی هلته به ته لاسه نه شي که نه که هلته به اوښتی هغې خاوره به تله چا به دسه نر به در سره د مخې لپ کښي کړي څنګه چل دی قانون پاس شوی بیا به هغه وخت کښې ته څه ووایې قاري صاحب زه په دې باره کښې زه په دې باره باندې نه یم خبر قاري صاحب ما صرف خبر نه خبره درته زه دې بارې نه منې که خبرې ما صرف دا درته ویلې قاري صاحب ته به مخکې را کړې په مجاهدو سې طالبانو سې به غږېږې بیا اوس ته را ځې په پاکستان سې غږېږې دا تا ته څه فایده کېږي نه اصلا ستا ته د چا دا برسې چې دی پسې غږېدلې هغې پسې غږېدلې زه اوس هم غږېږم چې هر چا پسې غږېږم هغه که پخوانی نظام وي که اوسنی نظام زه په دغه یو باندې مری نه وهم صحیح ده چې ګناهګار یې ګناهګار باید را یاد کړمه چې هغه ګناه خپل کمه کړي صحیح ده دا که کېدلې نیمه نیمه خوله وو کالي چې مختلم وو کالي چې مختلم لږ پرېږدي نیم دی او چا واخلي چې خلک پوه شي چې چا سره خبرې کوي صحیح ده او بل دې چې لګېږېدلې هغې سره غږېدلې مکتب بندول اسلام کښې شته دي وروره
مکتب بندول اسلام کې شته ګوره ابد دوی خپل نظاره وي نه خپل پریودا څنګه زه پښتنه کوم ته خو به نری انسان خو به مسلمان خو به کنه دی هغه تاسو څه وای آیا تاسو پاکستانی هستی که افغانان یی کاریسا محترم از افغانه یم افغانه نو تاسو څنګه د پاکستان قانون تایید کړی دی او هلته دې ویلې چې ښه کړي دي دا موږ ښه کار کړی دی قانون چې نر نر قانون پاس کړو دا نو بیا اوس څنګه افغانۍ شلل ته چې راغلی عائشه بس کاري صاحب زه په دې خبر باندې نو خبر لا دې قانون نه لا دې هغه نه ما صرف کاري صاحب ترما دا ویلې چې ته کله په طالبانو کې پسې غږېږي کله په پاکستان پسې غږېږي کاري صاحب په دا کیسه د کاري صاحب په دې مخ را ښکاره کړه چې ته چا پسې غږېدلی یې که نه چې ودې پېژنو ما خپل مخ ښودلی دی چې څه مې ویلي دي که څوک مې ژوندۍ بیا مې دې اول سیخونه سره کې بدن کې مې د چوخ کې بیا مې ژوند کې چې بیا لږ سوخ پاخه شو که نه بېدغې کباب شو لږ نهسته کاري صاحب محترمه ښه لږ نهشته دی تر تو زه به نو څه پوه شم چې ته چا پسې غږېدلی یې نه یې غږېدلی دا خو مخ پټ کړی دی نو زه څه پوهېږم چې ته ښه سړی یې ما نه که نه زما نه بهترې زه کاري صاحب تر نن ساعته پورې په چا سې نه یې غږېدلی خو ته دا اوس ما پسې وغږېدلی ته اوس ما پسې وغږېدلی که نه نه یم در پسې غږېدلی کاري صاحب ښه زه تا نه اوس پوښتنه کوم ستا مسلمانۍ ګورم صحیح ده د افغانستان د افغانستان اوسني پوځیان او مخکني پوځیان ښه وکړه دا د پاکستان پوځیان ښه دي کوم یو ښه وو کاري صاحب محترمه ګوره زه په دې خبرې کې تا سره بیس نه کوم خبره نو راغلی چې دی تا هلته دا مټې دې څنګه رالېږلې باس را سره نه کوې او دلته را سره مټې دې رالېږلې کاري صاحب محترمه ګوره ته اول په طالبانو پسې اولا خو ته دلته زما نوم وګوره چې زما نوم څه شی دی وروره زه ستا نوم اخلم چې ته څوک یې ته ناست تاسو نه سانیک محمد نورزک نه مرزک نیک محمد مرزک ستا نوم دی صحیح دی زه تا ته ستا نوم واخلم او ته دلته وایې کاري صاحب و کاري صاحب دلته نه کاري چا لیکلي نه څوک شته نو آیا چې څوک وي نه څنګه تاسو یو سره نارې وایي چا نوم لیکلي دا خلک کنفیوز کوي چې کاري څوک دی ما دې تا لایف کاری صاحب ما دې تا لایف ډېر واره لیدلی ښه اواز دې نه راځي دې تا لایف ما ډېر واره کتلی خو چې ډېر واره دې کتلی دلته ما نوم شی ورکړی دی چې ته زما نوم واخلې ته دغه سواد لرې چې زما نوم واخلې هلته څه شی دی تا نوم کاري صاحب دې تا نوم ماته نه راځي ولې زه به نه لیونی کېږم چې دې پاس بام کې ګرځېږم.